سلامونه او نیکی هیلې لا هر څه مخ کې کتا سوز مونږ چینل نوی سبسکرایب کړئ نو مهرباني وکړئ زمونږ چینل در سره سبسکرایب کړئ ولسمشر غنی با مانچستر کې د افغانستان او انګلند لو بغوري د افغانستان ولسمشر مانی ویل دي چې افغان ولسمشر محمد اشرف غنی با راتلونکي اونۍ په یو رسمي سفر برتانیا ته ځي خاغلی غنی با د همدې سفر په ترڅ کې په مانچستر ښار کې د افغانستان او کوربا انګلند ترمنځ د کرکټ نړیوال جام لوبه هم ګوري ټاکل شوې ده چې دا لوبه د رواني جون میاشتې پر 13 نیټه د مانچستر په اولډ ټرافورډ لوبغالي کې ترسره کیږي د افغان ولسمشر محمد اشرف غنی ستر سلاکار فضل محمود فضلی ویلي دي دا ولسمشر سفر رسمی سفر دی او په ترڅ کې به یې د برتانیې له چارواکو سره دوه رسمي ناستې کوي ښاغلی فضلی زیاته کړه دا ولسمشر غنی لومړۍ ناسته به د برتانیا له لومړۍ وزیرې تریزا می سره وي پر دې برسره به ولسمشر غنی د برتانیا د کابینې له هغو وزیرانو سره هم ګوري چې د افغانستان په چارو کې ښکیل دي په دې ډله کې د برتانیا د دفاع وزارت او نړیوالې پراختیا وزارتونه دي چې په قوي احتمال به یې ولسمشر غنی له چارواکو سره ناستې ولري خو داسې ښکاري چې دا ولسمشر غنی د سفر تر لو پزړه پوری پړاو با په مانچستر ښار کې د افغانستان او انګلند کرکټ لوبه وي دا با دروا نړیوال جام په سیالیو کې د افغانستان پنځم لوبه وي او افغانستان تر دې دمه خپل لومړی درې لوبي بایللې دي او څلورمه لوبه یې د راتلونکي شنبې پرواز لا سویلي افریقا سره ده ولسمشر غنی تر دې وړاندې هم په بهرني هیوادونو کې د افغانستان د کرکټ لوبې کتلې دي خو دا با لومړی ځل دی چې د نړیوال جام په څیر مهمو سیالیو کې د خپل هیواد د لوبډلې ملاتړ لپاره د لوبې میدان ته ورځي دا نړۍ اکثر مشران د فوټبال او کرکټ او ان د نورو لوبو د نړیوال جام په ترڅ کې د خپل هیوادونو او لوبغاړو د ملاتړ لپاره بهرني سفرونه کوي امید ده چې ویډیو مو خوښه شوي کوم ویډیو خوښه شوي نو چینل در سره سبسکرایب کړئ مننه